السلام علیکم. د امریکای چې کوم د پاکستان په میزایل پروګرام باندې پابندیانې ولګولې نو د هغې انډایرکټ اثر د پاکستان په ډرون پروګرام ډرون ټیکنالوژي باندې هم پرېوځي. امریکای ته د پاکستان ډرون ټیکنالوژي نه هم تھریټ محسوسیږي. تا ته پته شته کنه ریسنټلی اوس په ایکسپو کې پاکستان خپل یو لیټیسټ ډرون انویل کو شهپر 3 چې د هغې ته صلاحیتونه وګوري کیپیبلیټیز وګوري فیچرز وګوري نو هغه داسې دي چې د انډیا ټپاس ډرون نه دی او د اسرائیل هرمس 900 د هغې نم اډوانس لیول والا دي. نو یو قسم له د هغوی د ډغرې دی د هغوی نه یو قدم مخکې راځي او دغه دوه جیو پولیټیکلي یو د چاینا خلاف د امریکې په کار دی او بل خو د امریکې دی بچې. نو په دې وجه د امریکای نظر اوس د پاکستان په ډرون پروګرام ډرون ټیکنالوژي باندې هم دی. اوس د زه په دې باندې پویم چې دا شهپر 3 چې کوم پاکستان انویل کو اوس ریسنټلی په ایکسپو کې دغه څومره صلاحیتونه دي د څومره طاقتور دی هغې له راتاوي کو خدای نه مخکې ځان په دې پوهه کا چې دا ډرون ټیکنالوژي په نن سبا زمانه کې اهم څومره ده. یاد ساته خا روان چې کوم جنگونه دي کنه په هغه کې د ټولو نه اهم ترين چیز دا ډرون ثابتېدل واله دی. مطلب ډیر زیات اهم ترين ثابتېدل واله دی. تو وګوره کنه چاینا او امریکا د یو بل سره په ریس کې دي چې د یو بل په ډرون ټیکنالوژي کې مخکې شو چې دا بل وروسته پاتې شي او زه ته مخکې شم او د هغه د ډرون ټیکنالوژي خلاف ډیفنس هم تیار کړم. دا ډیر زیات اهم دي او د هغه اهمیت د لزی او دوه ثبوتونه درکم چې تاسو دا کلیر شي بیا مخکې د دې په طاقت باندې خبرې کوم. نمبر 1 ته دی خو وګوره کنه دا سړی خو پیژني دا چهره جانا پہچانا دا د نوم د ایلان مسک خان ټیک شو. دا دی ډونالد ټرمپ نه دی یو ډپارټمنټ هډ ولګو ظاهر خبره ده ډونالد ټرمپ مرګره او دا هغه الایو اوس چې ډونالد ټرمپ دا د کوم ډپارټمنټ هډ لګولې ده کنه نو هغه ته په شارټ کټ کې ډوګ وای مطلب ډپارټمنټ اف ګورنمنت افیشنسي. ډونالد ټرمپ د ذمہواری ورکړه چې ته په دې حساب کتاب کې لګ تکړه لګ فیوچریسټک سوچ دي لګ لري پورې لیدل شي. نو د امریکا دا اکانومي نه د خکول دي د سټیټ د ریاست چې کوم ایکسترا خرچي دي دا غورځول دي نو دا ذمہواری د پلاس کې ورکړه او الریډي ته پیژني په دنیا کې خلک پیژني چې یک فیوچریسټک مایند والے دی یا رخیخي کمپنی چلی ده مثال کے طور پر ټیسلا شول سپیس ایکس شول وغیرہ در رواني زمانه کې د کوم چیز مانګ پیدا کېدل والے دی او په هغه کې بزان په مخ کې څنګه بوزو په دې باندې لګ پویا دی ټیک شو. اوس دنه دی دا غبل ور د کار کړی دی چې F-35 بالکل کرټیسایز کو F-35 جټ سټیل فایټر جټ جهاز دی F-35 پځې باندې چې کینیو پځې پاسي جهاز دی F-35 هغه کرټیسایز کو. بل ورځ داسې کار شوی چې د امریکای په سر باندې تاویدل څه ناشنا ډرونز چاته پته نه لګېده چې د کوم ځای نه راغلي دي په کوم ځای باندې لاړل ورک شول. خلکو ته ویډیوز هم کړي بلکې په یورپ کې چې په کوم ځای کې امریکای اډې وي د هغې د پاس هم تاو شوي نو خلکو ته ویډیوز کړي او په سوشل میډیا باندې سم وایرل شوي چې دا وګوره د کوم ځای نه ډرونز را روان دي ګرځي او ځي. د ټویټ کړی و چې په دې زمانه کې به نن سبا یو قمقل F-35 تیاری مطلب چې څوک F-35 جاز تیاری هغه ته قمقل ویلی دی. مطلب دا مقصد دا چې د F-35 په ځای باندې په ډرونز باندې فوکس وکړي په ډرون ولې دوی چې دا F-35 نه دا جاز دا جوړول یو خدا ایکسپنسیو دی په دې باندې زیاته خرچه راځي یار دونه غټ جاز تیاری دومره پکې فیچرز انسټال یو سټیل فایټر جټ دی خرچه په دې باندې ډیره زیاته راځي د په نسبت په ډرون باندې خرچه کم راځي او دوانو کار څه دی په هواشه بل ځای ته لاړ شو ولته بمباري وکړه. نو په ډرون ولې فوکس نه کوو یو خبره بل دا خبره وکړله چې په F-35 کې به کینی خامخا پایلټ او پایلټ څوک دی خو انسان دی کنه نو چې انسان دی نو انسان سره چې هر څومره یو لیټیسټ اسلحه راشي صحیح شو هر څومره لیټیسټ اکوپمنټس ورسره دي یاره ورسره لازمي د مرګ نه انسان یریږي. نو چې په کوم ځای کې دته پته ولګي چې F-35 دی ورسره چې په دغه ځای کې زه مرم د F-35 مې ټارګټ کېږي دی نشي هغه ځای ته تللی په ډاډه زړه نشي ورتلی جب کې بل طرف ته که ته وګورې که نه ډرون چې دی په دې کې خو پایلټ نه کیني په دې وجه خو دې ډرون ته څه ویلی کېږي UAV د UAV څه مطلب دی انمینډ ایریل ویکل مطلب هغه ویکل په هوا باندې تللو والا سیزو ایریل ویکل چې کوم انمینډ دی چې کس پکې انسان پکې نه کینی په ډرون کې انسان نه کینی نو لہذا ډرون مونږ هغه غزینو ته ورننه باسلی شو هغه غزینې په ټارګټ کولی شو په کوم ځای کې چې انسان ته یره محسوسیږي هغه نشي تللی نو دی مونږ له ښه جګړه کولی شي نو لہذا چې ارزان هم راته پرېوځي یو خبره بل هغه ځای ته ورتلی شي چې کوم ځای ته انسان په اسانه نشي ورتلی نو ولې مونږ په F-35 باندې خرچه کوو په دې وجه د یو اشاره ورکوله حکومت له سټیټ له چې یاره په ډرون ټیکنالوژي باندې ګوره فوکس وکړي په ډرون ټیکنالوژي باندې دغه پکې د سوام ټیکنالوژي هم خبره وکړله او حقیقت دی په ډرون کې چې کوم سوام ټیکنالوژي دی کنه دا حد دی حد په سوام ټیکنالوژي زه تا پوهه کوم د مثال نه وپېژنه مثال کې طور پر پتا باندې یو مچۍ حمله وکړي تی وجلی شي بالکل وجلی شي په سپېړه به وي په چوکه به وي په څه خو به وي
2 مچو د باندې حمله وکړه او مې وجل شي چلو 3 مچو حمله وکړه او به په طریقه باندې په سپېړو مپېړو په صادر په شي به وي مړې به ټول ګګ د باندې حمله وکړه ګګ د باندې راپار شو سبا کې وسره دوه خپل یو دوه پردي تخت د غزنه کم ومړه کې پړسې دي کیم جونګ اون د نه جوړي د قشانت کې دا عمده پیټرن په ډرون باندې اپلای کړي ته سوام ټیکنالوژي وي څنګه چې پتا باندې د مچو ګګ راځي کنه د چې په ملک په یو ځای باندې دا په ډیفنس سیستم باندې پس ایریا باندې حمله کې دا ډرونز په قطار کې بلاشه په یو ځای باندې ورولې کړه دا هغه سره ډیفنس سیستم ډیفنس سیستم به کم ډرون ولي نو اخر به ډرون بدی کې کامیابیږي چې هغه ډیفنس سیستم ول تبا کې د شاته نه پینور را پرې دا او په ایریا باندې مکمل حمله وکړه غر کو تبای کا او د ډرون سره خو یې راشته هغه کو پایلټ شته نو د په ډاډز لبانې ورتلی شي دته سوام ټیکنالوژي وي او په سوام ټیکنالوژي کې اهم ترين خبره دا ده چې دا دوی په اي اي باندې ټرین کوي اي اي ارتفیشل انټيليجنس خو پیژنې کنه نو بلاشه ډرونز دی بلاشه او د اي اي په ترو باندې پوي کړی دي چې په دې طریقه به تاسو حمله کوئ داس یو ډیفنس سیستم دی هغه ته به ګوري داغه نه بس دکړه کوي چې د خپل ځان بچکی څنګه شاته چې تاسو نه کوم ډرونز روان دي هغه ته بیا وایي چې ډیفنس سیستم په دې طریقه دی نو د نه مخ کې ډرونه د دې نه مخ کې چې ته ملکیږي چې شاته ډرونز ته دی ویلي چې په دې طریقه ډیفنس کې تاسو به حمله په دې طریقه باندې کوئ نو څه د دې نه ډرونز پوي کا د اي اي په ترو باندې په هوای کا باقي کستا د سنټر سره رابطه ختم شول د ډرون په خپل پوي دی اي اي دی په ټول بده یو بل سره رابطه کوي چې ته بده طرف راتاوي کې ته بده طرف راتاوي کې دا یو لهر اول ورشه ا ډیفنس سیستم په د پتماشي شي مونږ په دې طرف حمله وکړو مونږ په دې طرف حمله وکړو مطلب دا چې انسان پکې نشته او دسه حمله کوي لکه انسان چې کوي او بیا په غټ تعداد کې دي د مچو ګګ د کم بول ډیفنس سیستم بدل غر کو تبا کې شاته چې پس نور کم ډرونز راځي کنه هغه بور سره هغه ایریا ټول غر کو تبا کې او خرچم په کومه ده نو اٹیک هم پکولای شي او هغه ډرون کو خودکش ډرون په غزا کې خپل ځان مو سره لکه څنګه چې کماکازي ډرونز دي خپل ځان به مو سره والوځي او هغه کم سيزي چې ټارګټ دی به مو والوځي نو په دې طریقه باندې کته سوچ وکړه کنه حقیقت دی چې دا ډرون نه دا را روان جنگونه ډېر بدلول والدي نو دوی چې په F35 باندې چې د F35 سره کمپیر کو کنه چې د F35 نم سیوا فوکس تاسو په ډرون باندې وکړئ نو ته د ډرون اهمیت د دین پیژندې شي چې څونه اهم دي خو اوس د دین علاوه ګوره کنه ریسنټلی د ایران د کار وکړو چې د یو ډرون کیریر جوړ کو ډرون کیریر نه مخکې تاول ایرکرافت کیریر او پیژنه دا په ډرون کیریر باندې پوي شي ایرکرافت کیریر د ته وایي چې د جنگ په وخت کې د جنگي جهازونه نه دي چې دلته په اوبو کې د لینډینګ د پاره ځای ورکړي مثال کے طور پر امریکا په هغه سر کې د چین سره جګړه شو اوس امریکا د هغه ځای نه د دنیا د هغه سر نه جاز خو بار نشي را پاسولای چې چاینا ته په یو ساره ورسي او بیا دلته کې بمباریو کې واپس امریکای د لړ چلته ځان لوډ کې بیا واپس راشي او دونه لوډ خو په جاز کې راځي نو دا پاسبل نشي کېدی په دې وجه باندې دوی ایرکرافت کیریر جوړ کړی دي خو ګوره دا ایرکرافت کیریر دی دا یو هیوج یو غټ جهازي سمندري جهاز یو اجدهای سې شو دی خو وته کتل شي دا په وبو کې ګرځي او په دې کې بلاشه جازونه دا لینډینګ کول شي راتلی شي پکې نو دوی څه کوي دا و چې دا زموږ د جنگ په وخت کې په کار راځي مثال کې طور پر د امریکا او د چین جګړه د امریکا په دې کې خپل جازونه کینی او ساوث چاینا سی ته به راورسي سمندر ته به راورسي یا بحیره عرب ته به راورسي او د اغه ځنه بیا جاز پاسي په چین باندې بمباری کوي واپس به د اغه ځنه راځي دلته کې بلندنګ کوي خپل ځان به واپس لوټ کوي اسلحه مسلحه به واپس بزي کته له ضرورت هغه به چي واپس بزي نو دته ایرکرافت کیریر وای صحیح شو اوس دغه شانت کې د ایران چې د هغه خو ایر فورس دونه سترنګ نه دی مطلب د جازونو په لحاظ سره په ډرون کې خو هغه لګونته کې مخ کې روان دي ایران د کار وکړو چې هغه خپل یو ډرون کیریر جوړ کړو د سره یو کنټینر شپ هغه په کلونو کې داسې ډیزاین کو چې دغه نه د قشنت کې کیریر جوړ کو خو د جازونو کیریر نه ایرکرافت کیریر نه د ډرونز کیریر په دې کې به ډرون وړل کېږي نو ته اوس سوچ وکړه چې دا ته یو عام وړوکی غونته کې شپ هم تیار کې جازونه خو په سایز کې ډیر زیات غټي د په سایز کې دغه نه کافي وړي نو بلا شپ کې راتلیم شي او په اسانه باندې یو ځنه بل ځای ته وړلم شي او ډرونز او د ډرونز خو تاسو موي چې څونه خطرناک ثابت دي شي په دې وجه باندې ګوره امریکای کې چې کله تاسو موي د ډرونز تاویدل شروع شول کنه او په یورپ کې هم د په اډو باندې برا ډرونز تل راتل شروع شول نو امریکای ډایرکټ په ایران په دغه ډرون کیریر باندې دغه نظر دی ډایرکټ په سټلایټ وکتل چې د ډرون کیریر شته دی کنه نو پته وته ولې چې هغه زمونږ علاقې سره خوا کې نشته البته ير وسره دا و چې موږ ته سټلایټ ایمیجز دا خو دي چې د ایران چې کوم ډرون کیریر دی کنه هغه خپل د بندرګاه نه ووتو نو دی اوس په سمندر کې ګرځي
او په دغه ډرون کیریئر باندې چاینا هم لګیا ده، امریکا هم لګیا ده، دنیا په لګیا ده. دغه شانتي کیریئر جوړي چې هغه کې ډرون وړل کېږي راوړل کېږي، ارزان هم جوړيږي. ډرون په خپل هم ارزان دی، یو ځای نه بل ځای ته جنگ هم پکولای شو. نو د ایرکرافت کیریئر په ځای باندې ډرون کیریئر باندې فوکس روان دی، توجه په روانه ده. نو ته اوس سوچ کولای شي چې دا ډرون څومره اهم دي پر روان جنگونو کې، د اهمیت څومره دی. ټیک شو، د جازونو خپل ځای باندې اهمیت دی، خو د ډرون هم د حد نه سیوا اهمیت دی. اوس راتاو شه د پاکستان شهپر 3 ډرون لچ په هغه باندې اوس تا پویا کما. ګوره دا درېونه ډرونز نه، دا د انډیا ټپاس ډرون دی، دا د پاکستان شهپر 3 دی، او دا د اسرائیل هرمس 900 دی. او دا درېونه نه دي، دا میل ډرونز دي. ښه میل، اوس د میل مطلب نر نه دی، د میل مطلب دی چې میډیم الټیټیوډ لانګ انډورنس. الټیټیوډ مطلب هایټ. په ډرون کې ګوره یاد ساته دا درې سیزونه به کتل کېږي، په اکه درې وانو کمپیریزن مونږ اوس دلته کې کوو. یو چې د څومره هایټ باندې تللی شي، الټیټیوډ څونه بره باندې تللی شي. بل چې کله د په هوا کې روان دی بغیر د مینه د څومره په هوا کې څومره ګنټې څومره سات الوتلی شي، دغه ته بیا ویل کېږي انډورنس. ټیک شو، اوس د هغې نه علاوه د هایټ او د الوتلو نه علاوه د ځان سره وزن څونه وړلی شي. مثال کې طور پر پکې ته بمونه، میزایلز، بارود وغیره دي، نو دا به څومره کیلوګرام وزن به د ځان سره وړلی شي. نو دغه هم کتلی کېږي. نو هغه چې اوس مونږ وګورو کمپیر کړو که نه، نو د پاکستان دا شهپر 3 نه دی، دته ګوره ښه دی چې څومره هایټ ته بره ختلی شي، اونچایي ته ختلی شي، نو هغه 15,000 فوټه دی، د ځمکې نه 15,000 فوټه دی بره ختلی شي. په هوا کې کم از کم دی 13 ګنټې اړولی شي، مسلسل به په هوا کې 13 ګنټې ګرځي را ګرځي. ټیک شو، دغه شانتي کې وزن د ځان سره دی 1500 کیلوګرام وړلی شي. دا پاکستاني شهپر 3. اوس چې د انډین ټپاس سره کمپیر کې کنه، نو دا 15,000 فوټه بره تللی شي. انډیا ټپاس چې دی هغه 13,000 فوټه تللی شي، د 15,000 فوټه نور هم اوچتلی شي، پوینټ ته مخکې شو. دلته د 30 غنټې په هوا کې 10 غنټې په هوا کې ګرځېدی شي انډورنس، او د 40 غنټې په هوا کې ګرځېدی شي. دلته کوم ته مخکې شو، او دلته کې د 1500 کیلوګرام وزن د ځان سره وړلی شي، او د صرف 350 کیلوګرام وزن د ځان سره وړلی شي. دلته کې ته مخکې شو. نو لہذا شهپر 3 د ټپاس نه په هر لحاظ سره مخکې دی، د انډین ټپاس نه. او بل طرف ته کته د اسرائیل هرمس 900 سره کمپیر کړي، نو د 15,000 فوټه په بره باندې ځي، هغه 10,000 فوټه په بره باندې ځي. نو دلته کې ته د 15,000 فوټه بره راځي. د انډورنس په هوا کې مطلب پاتې کېدل هغه 10 غنټې دی، او د 10 غنټې دی. دلته کې ته انډورنس د سیوا دی، د اسرائیل والا. د وزن وړلو خبره شو، نو د 1500 کیلوګرام وزن وړي، د 450 کیلوګرام وزن وړي. دلته کې تم د مخکې دی، نو مطلب د په 2 پوینټو کې شهپر 3 پاکستاني شهپر 3 په 2 پوینټو کې مخکې دی د اسرائیل هرمس 900 نه. نو دا اوس ته کتلی شي چې دا څنګه د انډیا او د اسرائیل د دوه ډرون ټیکنالوژي تم ترټ دی، په هغه باندې مضبوط راځي، او د سروایلنس لپاره استعمالېږي، مطلب د جاسوسۍ لپاره چې تا جاسوسي وکړي، د یو ځای نه د تصویر وباسي، خبر دل راوړي، او د اټیک لپاره استعمالېږي، د کمبیټ لپاره استعمالېږي. او په دې دوه باندې طاقتور دی، او دوه هغه دي هغه تا ما ویلو جیو پولیټیکل ریزن مې ته ویلو چې دا یو خو ته د امریکای هغه شان مرګره وته نشي ویلې، خو د چین خلاف پکار دی، د چاینا خلاف انډیا پکار ده. انډیا کمزوري کول والا نه دی پکار، او د قشان د بل خو بالکل خپل بچی د اسرائیل. نو د هغه خلاف خو چې څوک ځان ټرانکې ته هغه بل ورځ پوهې کړی چې دا میزایل خو هغه ته نه رسي، خو اسرائیل ته رسي. نو دغه د سره غم دی چې دغه ځای کې چې زما کم هول دی بیا د د لاسه ختمېدی شي، که سبا له فرض که دا حکومت اقدم داسې رالی څنګه چې په ایران کې په 1979 کې حکومت د اسلامي مایند کسانو په لاس کې راغی، او د اسلحه هغوی له لاس له راغه، نو بیا خو د اسرائیل خیر نشته. نو د اوس د پاکستان پر ډرون ټیکنالوژي باندې نظر ساتي چې څنګه مې ولا په میزایل باندې پابندیانې ولګولې، د هغې انډایرکټ اثر پر ډرون باندې راځي. مې بي سبا داسې سټپ دی والي ډرون ټیکنالوژي ولا هم کنټرول وساتي. اوس په دې باندې د شهپر 3 په باره کې انډیا والے ویلي دي چې دا خو دوی صرف انویل کولا ټیسټ کړی، خو فل نه دی. که ته ټیسټ کې کنه نو په پیپر باندې یو شانتي کې فیچرز په حقیقت کې بیا بدلی. نو هغه کوم ته وګوري کنه په پیپر باندې د انډیا د ټپاس دا فیچرز، خو په حقیقت کې او کتل شول د 28,000 فوټ نه بره نه شوتلې، او د 24 غنټو په ځای باندې 18 غنټې هغه ګرځېدی شو. نو هغه که ته وګورې خبره بیا هغه ځای راځي. نو مطلب دا چې اوورال کې ته کیلکولیټ کې حساب کتاب ولې کې نو شهپر 3 په طاقتور راځي. اني هاو د امریکای دا پابندیان خو په پاکستان باندې د هغه وخت نه روانه وي، کم وخت چې ورته ویل چې ټمبم بند نه ټیسټ کې، او د ټیسټ کو ډیر کوشش وکړو، خو هغه پابندیان یې سخوند ونه کو، نو بیا هغه پابندیان لري کړی.
نو ښکاري اوس هم داسې او هغه ویم پاکستان چې د دوی د پابندیانو په مونږ باندې اثر نشته دی. مونږ به دا پروګرام په هره طریقه باندې چې په مخکې باندې به بوزو. ستاسو په خیال باندې چې دوی په خبره کې دا دم شته دی؟ دا میزایل پروګرام ورسره ډرون پروګرام دا په مخکې باندې بوتلی شي که نه؟ د خپل رای اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړئ. وما علینا الا البلاغ. جزاکم الله خیر.